د اقلیم بدلون نړیواله اونۍ دلته په ننګرهار کې په سیمه ایزه کچه دغه اونۍ د چاپیریال ساتنې ادارې له لوري د بېلابېلو دولتي او خصوصي ادارو د استازو په شتون کې ونمانځل شوه. د ننګرهار د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلینو د اقلیم د بدلون او خطرونو په اړه معلومات ورکړل او له امله یې پر منفي اغېزو خبرې وکړې. دوی همداراز وویل چې نړیواله ټولنه د چاپیریال ساتنه او د اقلیم بدلون له سیاسته جلا او افغان وګړو سره دي د اقلیم بدلون له امله د رامنځته شوو اغېزو په مخنیوي کې مرسته وکړي. مو پښپاګم کټګوري کې د zarar متضررین یو نو دا نړیوال ته کې تاسو دغه چاپیریال ساتنه او اقلیم بدلون موضوع سیاسي کوي ما ستاسو zarar اوس هم مونږ ترسيږي د فضل نه تاسو کوم الودګي چې کوي تاسو کوم فعالیتونه جدي افغانستان متضرر کیږي د افغانستان د خلکو حق په تطور کې شي هغه فندونه هغه پیسې چې دی باید مونږ ترا کړی ترسو وکول شو په دغه باندې د تغیر اقلیم یا اقلیم بدلون په مقابل کې د سازګاری مبارزه باندې کار وکړي. خو تر ټولو ستره ننګونه د اقلیم بدلون په برخه کې د سیاسي بدلون راوروسته په افغانستان کې د 950 میلیونو ډالرو په ارزښت د 23 پروژو د چارو په ټپه درېدل ګڼل کیږي. د شپاړسو نړیوالو قانونسونو او پروتوکولونو عضویت موږ لرو او د نړیوالو مالي میکانیزمونو څخه په تېر وخت کې شاوخوا 2 پروژې چې عمومي ارزښت یې 950 میلیونو شاوخوا ډالرو شاوخوا دی، اما په اوس وخت کې دغه پروژې چې دي ټول تعلق په حالت کې شوې دي او د سیاسي ستونزو له امله او موږ په دې برخه کې هڅه کړې ده د بهرنیو چارو وزارت په واسطه باندې. خو پښتنه دا ده چې د اقلیم بدلون څخه د خلاصون په موخه په کور دننه څه کول پکار دي او څه باید وشي تر څو یې اغېزې راکمې شي. شین پوښښ د نباتي پوښښ په کار دی، هغه احیا کړو، ځنګلونه په کار دی، هغه احیا کړو تر څو پورې زموږ یخچالونه بیرته احیا شي او د هغو نه کم مصرف وشي تر څو پورې موږ د اوبو سم مدیریت ولرو. د کرنې په برخه کې مو همداسې دهقانان مو د دغې تغییر شوي وضعیت سره بیرته سازګاره او هماهنګ او همغږي شي. د نو بوټو کې نول ځنګلونو سرسبزی رامنځته کول او د ځنګلونو د منځه وړلو مخنیوی بیا د اقلیم د بدلون د اغېزو د راکمولو په برخه کې مهم اقدامات بلل کیږي. د ننګرهار کانال ریاست مسؤلین بیا وایي په دې برخه کې د اسلامي امارت له حاکمیت را په دې خوا یې ډیر کار کړی. افغانستان باندې انقلابي شرایط تیر شوي دي چې په دغه بحث کې ډېره زیاته صدمه رسېدلې چې د هغې اثرات موږ او تاسو په خپل ماحول کې ګورو. په همدې مناسبت هم د کانال په مربوطاتو کې تقریبا 1.5 لک جریبه ځمکه مالټه باغ جوړ کړی دی. د شیرزادو په ولسوالۍ کې یو ځنګل چې هغه په لکونو جریبه ځنګل دی او په هغه کې معادن شروع چې موږ هلته معادن مکمل بند کړل او د هغې اوزار مراکز کړل. هیر دې نوي چې په دغه منځغونډه کې د اقلیم بدلون په اړه له دولتي او خصوصي ادارو وغوښتل شول چې د ځوانانو پر مټ دې په ښار او بېلابېلو ولسوالیو کې د عامه پوهاوي برنامې پلې کړي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.